السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ګران محصلینو، موږ او تاسو په تیر درس کې په دې باندې بحث کړی و چې د خاور سیستم، د خاور سیستم په اړه مو معلومات وړاندې کړل چې د هغه سیستم څخه عبارت ده چې یو شخص ته یا یو ماشوم ته د هغه ځای د تولد پر اساس چې چرته تولد شي یوازې کېږي طبیعت ورکول کېږي. موږ او تاسو په تیر درس کې په دې باندې بحث وکړ چې د خاور سیستم ګټې کومې دي، او په هغه باندې مسلسل وغږېدو، او د خاور سیستم نواقص کوم دي. موږ د دواړو ترمنځ ګټې او نواقص بیان کړل. نن راځو دې ته چې د خاور سیستم ډولونه، د خاور سیستم چې کله موږ تاسو مطالعه کوو، د خاور سیستم په دوو برخو ویشل شوی ده. یو یې د خاورې مطلق سیستم ده، او بلې د خاورې مشروط سیستم ده. لومړی راځو دې ته چې د خاورې مطلق سیستم په څه معنی. د خاورې مطلق سیستم په دې معنی چې کله یو ماشوم چرته وزېږېږي، د هغه ځای د تولد پر اساس مطلقاً د هغه ځای طبیعت ورکول کېږي. په دې معنی چې کله موږ او تاسو اکثره د نړۍ قوانین مطالعه کوو، ځینو هیوادونو د خاورې سیستم مطلق منلی ده. کله چې یو ماشوم هلته وزېږېږي، د هغه ځای د وخت یا د هغه د محل طبیعت ورکول کېږي. اکثره هیوادونه د دا ډول سیستم څخه استفاده کوي. موږ او تاسو شاید حال یستو چې په اوس وخت کې په نړیواله ټولنه کې خاصتاً اکثره لوی لوی هیوادونه چې د هغوی نفوس کم ده، او همدا ډول د دوی قلمرو یا ساحه چې ده پراخه ده. یو د دغو هیوادونو له جملې څخه موږ کولی شو استرالیا، کاناډا، امریکا متحده ایالات، روسیا، ډیری هیوادونه په نړۍ کې شتون لري چې دوی د خاورې مطلق سیستم منلی ده. په دې معنی چې د دوی نفوس کم ده، دوی کله چې بهرني اتباع دوی ته راشي، د دوی طبیعت لري یا د نورو هیوادونو وګړي، دلته چې ماشوم وزېږېږي، دغه ماشوم ته مطلق د دغه ځای څه شی ورکول کېږي؟ طبیعت ورکول کېږي. دا و د خاورې مطلق سیستم. دوی هم د خاورې مشروط سیستم. د خاورې مشروط سیستم په دې معنی چې کله موږ او تاسو په د خاورې په طبیعت کې د خاورې په سیستم باندې بحث کوو، هدف یې دا ده چې نه یوازې دا چې په مطلق ډول کله چې یو ماشوم چرته وزېږېږي، د هغه ځای طبیعت ورکول کېږي، بلکې دلته یو لړ شرایط دي. د هغه شرطونو پر اساس چې هغه شرطونه پوره کړي، نوموړی تولد شوی ماشوم کولی شي چې د دغه هیواد طبیعت واخلي. مثلا اکثره هیوادونو، فرانسه، ایران او دا ډول هیوادونو په خپلو قوانینو کې، د طبیعت اړوند قوانینو کې، دې ته ځای ورکړی ده چې کله چې یو څوک په فرانسه یا ایران کې وزېږېږي، نو تر هغې پورې چې 18 کلنۍ عمر یې بشپړ کړی نه وي، نشي کولی چې د دا هیواد طبیعت واخلي. اوس دلته د طبیعت په یو شرط پورې چې شو مشروط شو، وتړل شو، نو د دغه شرط پر اساس دولتونه اتباعو ته څه ورکوي؟ طبیعت ورکوي. ځکه ورته وایي چې دا سیستم د خاورې مشروط سیستم ده. ډیری هیوادونه چې کله موږ او تاسو مطالعه کوو یا بحث پرې کوو، دلته د هیوادونو ترمنځ په نړیواله ټولنه کې د قلمرو په داخل کې ټول حقوقي نظامونه یو د بل سره فرق لري. نو ټولو هیوادونو د خپلې ګټې په نظر کې نیولو سره د خاورې سیستم منلی ده، او د هغې څخه استفاده کوي. خو موږ دا نشو کولی چې د وینې سیستم یا د خاورې سیستم، یا په خاورې سیستم کې مطلق او همدا ډول په خاورې سیستم کې مشروط سیستم یو بل ته ترجیح ورکو. ولې؟ ځکه دولتونو ته خپلې ګټې مهمې دي، د خپلو ګټو په نظر کې نیولو سره د سیستم ټاکي. نو موږ چې کله په دې باندې بحث کوو چې د لاهې د 1920 کال کانونسیون یا معاهده چې تصویب کیږي د طبیعت په اړوند، په لومړۍ ماده کې راځي چې دولتونه کولی شي د خپلو قوانینو پر اساس اتباعو ته چې دوی ته مهم دي چې ورکول کیږي، طبیعت ورکول کیږي یا طبیعت ورکولی شي. نو موږ دلته چې کله د خاورې په سیستم بحث کو، افغانستان هم د هغه هیوادونو له جملې څخه ده چې د خاورې سیستم یې منلی ده. خو د خاورې سیستم منل مطلق او مشروط سیستم، دا په نظر کې نیولو، یعنی د هیواد د ملي منافع په نظر کې نیولو، څه چې اقتباس کوي،
څه چې حالات او غوښتنه او شرایط ته ایجابوي دغه پر اساس طبیعت ورکول کیږي. نو موږ نن ورځ په دې باندې بحث وکړ چې د خاورې سیستم په دوه برخو ویشل شوی دی، یو یې د خاورې مطلق سیستم او دوهم یې د خاورې مشروط سیستم. د خاورې مطلق سیستم په دې معنا چې یو ماشوم چیرته وزیږیږي د هغه ځای پر اساس د تولد، یعنې چیرته چې وزیږیدو د هغه ځای طبیعت ورکول کیږي، او د خاورو مطلق سیستم مشروط سیستم په دې معنا چې کله یو ماشوم چیرته وزیږیږي په مطلق ډول د دغه ځای طبیعت نه ورکول کیږي، بلکې د هغې سره یو لړ شرطونه او شرایط دي چې هغه پوره کړي دغه پر اساس چې ورکول کیږي د طبیعت ورکول کیږي. موږ او تاسو ښه مثالونه کولی شو چې په نړیواله ټولنه کې د دې شاهد حال یاست او وینو چې ډیری هیوادونه د خاورې مشروط سیستم منلی دی. فرضاً 18 کلنۍ عمر، تر هغې پورې چې ماشوم 18 کلنۍ عمر پوره کړی نه وي، نشي کولی د خاورې سیستم پر اساس طبیعت کسب کړي. نو افغانستان هم د یادو سیستمونو څخه پیروي کوي، نه یوازې د خاورې سیستم بلکې د وینې سیستم یې هم قبول کړی دی. تر هغې چې بل درس ته حاضرېږم، د لوی الله په امان، ښې چارې.